یا خدایه داراولی سومره سخت کار دی او خوړلی سومره آسان دی نواله که تا ته چا ویلي چې ته شپاړس بچي راوړه خو یو دانه دوه دانې به دې راوړلي دغه دوه دانې درته کفایت کوو شپاړس بچي دې راوړلي او بس دغه یو بوجي ده ښکته او پورته یې نشي وړی نو خدایه ته اوس یو موټروان راپیدا کړي چې دغه بارا غره او دی پورې ویسي چې دغه له دې ستړیا نه زه خلاص شم یا الله ته مهربان یې نو اے بابا دی خلاصہ اے مدد کا پیسہ تے دا پوجے خون کرا سر اندا نہ دا دی خلاصہ دی خلاصہ اے مدد کا فر لگرا پور تک چوزے پوری خوئی سو ورز دیوی کی گی چی آسان چی کی چون رنده یاشون پرانی کچوری دی خونه سو که اللہ تعالی شپاره پر آتا کنه اشپاره بچی والا خونه را کلی و سکه نه دو آور که کنه لگ خورا بزا با ما پر چوک براشی چی تر آسان کومک نکه زن و اللہ دی ملچه زن یا خدا چی پا خلق دی یا بوجی را آسان نشی وچه تاوی چه واسه یو موټروان خدای پیدا کړي یا الله نو پروردګار ای وروره قربان دي شما ما دا خبره کولې چې دغه بوجي لږ را سره اوچت کړه ته یقین په خدای وکړه داسې ستړی ستومانه شوی یم چې ځان نه شم کړی بوجي به څنګه ویسما ونیسه کومک وکړه الله خدای درنه تا به څوک تر چیږی دی نو د چا پلار څه د چا پلار به دا د چیږي وای ما قربان دي شم ته خو ځوانې کنه وګوره د ما ګیره راغله به دا چې ته وړې شم ډېر وزن لري دا د چا پلار دا تا به نوز دی کیږي چې اوسره اوچت کی دا څه نشم کولای جمی شي زړه دې منځه پول سو په خوره پاک را پیدا کی غټ ځوان سره دی یو بوجه را سره نشي اوچته نه پیدا کینو استاد او طریقه او طریقه پردم خورنا چه دام در بازی گزار کرده بی ودریگا ودریگا